د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژوندی تخرار واس بل اخره طالبانو هم دیو اعلامی پترس کې ومنلا چې ملا محمد عمر وفات شوی دی یو ځل دی دا رد کړل خو بل اخره اول د ملا محمد اختر منصور دغه دایلن شو چې هغه د ځایناسته او د خپل د خبر تایید چې ملا محمد عمر اخوند نشته دی لیکن اوس په تازه ترین ورته کې دی ویلامی پترس کې دی دا خبر رسمن ومنله خو زمونږ بس په څو ټکو باندې هغه یو خدای دی چې دغه مړینه چې اوس رسمن تایید هم شله ده د طالبانو په غورځنګ باندې په تحریک باندې به د ده اغیزې څه وي طالبان به وویشل شي داعش به تقریر شي او که څنګه قصه به وي د طالبانو راتلونکي او د جنګ راتلونکي به څه وي او په دې هم بس کوو چې دوه کاله دا خبر پټ وساتل شو څوک چې نوی د طالبانو مشر په توګه ټاکل شوی اختر منصور دا یو دغو کسانو نه دی چې دا خبرې دوه کاله پټ ساتلی دی همیشه د به د طالبانو پاستو د ملا محمد عمر پاستو خبرې کوله ویل کېږي د ده زوی مسر دا خبره ولې دوه کاله پټه وساتل شوله اوس ولې افشا شوله په دغه مسایلو باندې خبرې کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي استاد ناصر شفیق د پانتون استاد او زمونږ بل ملګری هم دی ښاغلی فیض محمد سلان د پانتون استاد ستړي مشې په خیر راغلی استاد اول خو غواړم په دغه باندې بحث وکړم چې دا خبره زمونږ ملي امنیت او زمونږ حکومت ویلې چې زمونږ اطلاعات دا دي چې دا سړی وژل شوی دی او بیا وروسته ویلې چې په کراچۍ کې په اشرف خانه کې دوه کاله مخکې دی مړ شوی دی دا سړی که په کراچۍ کې مړ شوی په یوه اشرف خانه کې پاکستان وزارت خارجه تر لږ مخکې پورې دا ویل چې موږ لا تر اوسه پورې خبر نه یې نه ردو نه تاییدو او افغانستان دغه اعلان کوي نو اول دا ممکنه ده چې پاکستان او ایسای دې خبر نه چې د دې په شفخانه کې ملا محمد عمر مړ شوی دی خو افغانستان دې خبریږي او یا که داسې دا خبره غوښتل شوې چې افغانستان حکومت د لارې نه اعلان شو ولې یعنی دا خبره څه رقم تاسو ته ښکاري بسم الله الرحمن الرحیم ځواک چې تاسو ته بس کې شریک ورو ډاکټر صاحب ځلان ته او تاسو تخنیکي همکارانو ته د کابل نیوز درنو لیدونکو ته نیکی هیلی او سلام وړاندې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملا محمد عمر ډیره موده مخکې وفات شوی و دا چې طالبانو پټ ساتلی د هغوی خپله دې ته اړتیا وه ځکه هغه موقف او هغه شخصیت او پاکستان طبعا د طالبانو تر شا بیا هغوی ته اړتیا وه خو طالبانو کولی شو چې دا یې برملا کړی وی او پاکستان نه برملا کوله خو طالبانو چې نه برملا کوله په دې خاطر باندې چې هغه شخصیت او هغه مقام او احترام چې ملا عمر ته خپلو طالبو کړی وي کې په کومه کچه حاصل و د هغې ځایناستي پیدا کولو په لټه کې دوی وو او تر هغې پورې چې دوی دا نو پیدا کړی د دوی دا اراده شاید وه چې اعلان یې نه کړي او چې اعلان شو نو اختر محمد منصور چې تقریبا د سرپرست په توګه باندې د چارې پر مخ بولي هغوی نو د پیښې سره مل شو نو اوس د پیښې نه تیښته نشته نو ځکه دوی ومنله چې وفات دی زما د مقدمې نه مطلب همدا و چې طالبانو که پټه ساتله خو د هغوی اړتیا وه او پاکستان خو قصدن پټه ساتله خو افغان دولت ولې د خپل افغان په رابطه باندې دومره پراخه سرګری ادارې سره چې د پاکستان استخبارات ته خبرې کوي نشي خبرې دی او بیا چې کله د غوی د چینل نه خبر شي بیا ورې دي ته خوشحالي چې د افغان په مننه باندې خپل خوځيږي او چې هغه مل شوی دی دا د پاکستان یو ډیر مهارت ته چې اول په دې مقطع زمانی کې د دې د مرګ اعلان څه مقصد دی چې په دې بلوسته خبر وکړو بیا دا خبره چې څومره مقدمه چینی دي لپاره کې که تاسو فکر وسی د بی بی سی رادیو سره د مخکې اول په دې رابطه باندې پوښتنه راوچته کړه چې د ملا عمر کوملوي به نور رسنیو زمزمه کړه چې ملا عمر مړ نه نو ځان دی وخی یا مثلا یو بیان دی صادر شي معلومه شي ملا عمر مړ نه دی د افغانستان حکومت نه بزګاتو
بیا د هغې نه بعد چې کله خبرې ته ورسېده چې د ځینو رسنیو په خوله کې یا د ځینو خبرنګارانو د خولې نه شپ شپ شپتالو شو، لکه د پاکستان یو برجسته خبریال دا خبره داسې یو نوي شکل باندې را وړاندې کړه چې او زیات احتمال دا کېږي چې لړل کېږي چې ملا عمر مړ دی. خو زمونږ د امنیت سرګره اداره د بل په خوله باندې اذان کوي او د بل په خوله باندې روژه ماتوي، دوی لپاره په کار نه و. دوی به ویلي وي چې موږ ته نه خبر، ځکه دا چې کوم دي کې موقعیت لري هغوی به پېښه پوهېږي چې مړ دی که مړ نه دی. خو د دوی دا اعلان دا په حقیقت کې د پاکستان د یو افغان د مرګ په باندې هم د افغانستان د خولې د امنیت او د حکومت د خولې خوځول نه د سیاسي اغیزې څه دي. اوس که دا پاکستان اعلان کړی وي او دا خبرې فرا کړی وي، اغیزې څه وه؟ ولې دا ضرورت ولیدل شو چې دا پاکستان اعلان نه کړي افغانستان اعلان کړي؟ پاکستان خو یعنی د خپل د مسام ابن لادن د مرګ پر رابطه باندې تر ډیره پورې کوښښ کولو چې پټې وساتي، او امریکا هم مصرف دي کمپ کې و. خو کله چې خبرې بي کولو بیا زر یو بل پلمې جوړ کړو خبره اعلان کړه. پاکستان خو نه غواړي چې دسی خبر خپور کی، او د پاکستان خدا قصد چې کوم مقاومت شي د طالبانو په نوم باندې د دولت پر خلاف روانو هغه ټکنی نشي. خو طالبانو هم دا اړتیا درلوده چې هغه ځایناست نه پوره کیږي، هغه رامنځته کیږي نه. خو افغان دولت ولې داسې اطلاعات ونه لري او بیا د بل په اذان روژه ماتي، او بیا چې په پاکستان کې مړ دی نو دوی ولې د ډېر علاقه مندي ښیي چې مړ دی؟ نو دوی کوم کمال خو نه دی کړی. نه نه، خو په ترتیب خبر خو دی، او مهمه خبره د طالبانو مشر چې مړ شوی دی او که وژل شوی دی، دا خو ډېره مهمه خبره ده او بالاخره ډېر مهم تاثیرات لري. یعنی پاکستان د دین یو خوند علي چې په خپل په دې ځان کې یعنی دې خبر کې ځان نه شریکي او ځان تر اوسه پر نه خبره غني کېدی شي. د دین د یو مقصد اوسې چې پاکستان تر اخر پرم دا کوخه کې دا خبر تکذیب هم کی، خو دې مخته زمانه کې دې ته اړتیا و چې اوس به طالبان خپل و اوس به اعلان کې اوس طالبان زکه مل چنور خبر ما مشه و. اگر طالبان دا کوخه اوس به دې برست سره خبر وکړو. زلان صاحب دو کال مخکې تقریبا یو مداسې کم زیات مخکې د افغانستان ملي امنیت پاغي وخت کې یو ریویل چې ته ملا عمر رګ دی د خپل ځینه وته دی او معلومه نه ده چې چیرته دی. یو وخت کې داسې اوازې هم شلل چې راغلی افغانستان ته، هلمند ته کوم ولسوالۍ ته راغلی و، بیا بیرته د پاکستاني علماو یو هیئت ورپسې راغی او بیا بیرته لاړ. خو په هر ترتیب کومه خبره درسته ده کومه نه، خو په همدغې وخت کې د ده ادرس ورک شو. د ده ادرس د ورکېدو سره د ده غږ هم ورک شو، غیر د اختر د اعلامیو نه چې دغه څو ورځې مخکې اعلامیه معلومېدله چې د ده خپله اعلامیه نه ده، جعلي اعلامیه ده. نور د ده هغه هدایات ورکولو اوامرو دا ټول څه د اختر منصور د خولې نه نقل کېدل. نو ستاسو په نظر احتمال څه دی؟ ګرچې زمونږ ملي امنیت وایي چې شفاخانه کې بستر وو او ناروغ و مړ شوی دی، مړ شوی دی که وژل شوی دی؟ یو وار د ده ورکېدل کوم احتمال تاسو ذهن ته راځي د ده د وژلې او که نه په خپل مرګ باندې د مړینې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن استاد، تاسو قدرمن لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د یو لسم د پیښې پر رامنځته کېدا سره او د پخوانی ولسمشر د بش د مشر بش زوی جورج بش دغه هغه د ډیر روښانه سیاست خپلولو د ترهګرۍ په وړاندې د جګړې لپاره په سیمه باندې غږ کول سی، یا به د ما تر خوا درېږي یا د موږ د دښمن په خوا کې. د پاکستان لوبې ته داخلېدل زړه نا زړه و په دې معنی باندې چې طالبان د طالبانو په وجود کې د نویمو لسیزو په پای کې پاکستان په سیمه کې ستر ستراتیژیک ارزښت سی، دوی ورته ستراتیژیک ژورتیا و یغه ته لاره مندلې و. کله چې دوی د امریکا سره په ملګرتیا کې داخليږي او د ترهګرۍ تر نامه لاندې جګړه کوي، پرویز مشرف د اور په لیکه کتاب لیکي او په دې کتاب کې خپل پرویز مشرف ذکر کوي چې په سلګونو طالبان او د القاعده ډیر لوړ پوړي مشران هغه و پلورل په امریکا باندې، او په دې توګه باندې د امریکا باور په ځان باندې ترلاسه کړ، او په دې توګه د پسیمه کې د امریکا د لویدیز د ناټو لپاره د افغانستان څخه هم د ستر ستراتیژیک ملګری په توګه باندې دند او مسولیت اجرا کړ. د طالبانو د مشر امرینا هغه ک پروختون کې کیږي، نو ماته نه ښکاري چې دغه امرینا د طبیعي مړینې ووسیږي په یو نه یو ډول باندې. دا د پاکستان د سازش له مخې نه، یا د پاکستان د ستراتیژیک ارزښت پیاوړتیا له مخې نه،
دی اړتیا ته په کتو سي پاکستان په دې وروستیو کې انزوا ترخکل شوې او دې اړتیا ته په کتو سي نور پاکستان د امریکا لپاره خپل ستراتیژیک ارزښت د کمخ سره مخامخ و هندوستان په سیمه کې د یو لوی قدرت په توګه باندې راټوکېده په سیمه کې د جګړې لپاره عوامل زیاتېدل د پاکستان کنټرول په دغو عواملو باندې نور کمیده پاکستان دې ته اړ شي تر څو د پخواني طالبانو د پخواني مشر ملا محمود عمر د مړینې دا راپور چې د یو ستر رسنیو سره شریکي او یا دا راپور چې وسته یې دی کېدای شي د سی آی ای لپاره د امریکا لپاره د زوړی او دا ور دي مخ دی غي سره شریک سوی دویمه خبره دا چې د دې تر څنګ د راپور چې یا د مړینې د مړینې د تایید سره پټیږي دوه کال سره پاسه دوه کال دوه کال وسلور میاشتې د طالبانو د انسجام په برخه کې کار کوي تر څو په آنی او په نابرابره توګه باندې د ملا محمد عمر مړینه د سینې سره طالبانو مقاومت د طالبانو جګړه غکمرنګي کې د دې لارې نه بری پاکستان اغیز د افغان په افغاني جګړه کې او د افغانستان بیا په سوله کې او د سیمې په دې لوی لوبه کې هغه به کمرنګ شي دوی د مړینه سات مخنو غړم د پښتون تل مترکی څنګه ممکنه ده یعنی دا خبر زکه پټ کړی شي چې طالبانو باندې بد اغیز رامنځته نشي تر اوسه پورې دا په ضرورت چې طالبان د حکومت په توګه خپل جګړې ته ادامه ورکړي آیا د طالبانو هغه څه چې د کوټې شورا یادیږي قومندانان یادیږي د ټولو نه به پټه ساتل شو که پټ نه به ساتل شو خو به منفي اغیز شروع کېدل نو آیا فقط دوه کسه او پاکستان او چې د خبره پټه ساتله او کنا د نورې څه قسم پکې وي مثلا بیا دغه احتمال ک دا وژل شوی وي نو بیا څنګه وکول شو آیا پاکستاني وځو او کنا نور کسان په دې کور سره شریکو د څه احتمال تاسو ګرځید کول ملا عبد الله په وژنه کې د ملا اختر محمد لاس لرل د غنو طالبانو یو پښتنه واندېښنه په دې ورستیو کې کله چې دغه سي ګنګوسی را ولاړې شولې بیا هم تور په ملا اختر محمد باندې پوری کیږي چې ملا اختر محمد د طالبانو د مشرتابه لاس راوړلو د پاکستان د باور د لاس راوړلو لپاره دا کار کې دی شکړی د طالبانو په داخل کې په دې مسله باندې اختلافات را ولړ شوې دي او دا اختلافات کېدای شي په پټو د دوه کال یا سړي پاسه دوه کال پر راتلونکو څو ورځو کې کېدای شي لوی ستر بدلون رامنځته شي ځکه طالبانو ورته مخه په افغانستان کې په جغرافیوي لحاظ باندې ویشلي قومندانې او ویشلي د جګړې مقاومت لیکي را منځته کړی دي د افغانستان څخه بهر هم لکه د کوټې شورا د پیښور د حقانی ډله او بیا په اماراتو کې په ترکیه کې او په قطر دوحه کې د دوی په نامه باندې مختلف استازي ال تکینستي دی او غوي مختلفو دکانداریو ته مخه کړی ده کې د شیدغه ستونزه د دغه ویشل ستونزه نه یوازې د جګړې د ګرمېدو او د جګړې د مغلقېدو سبب وګرځي پاکستان او افغانستان دوړو حکومتونو ته به هم ډیره مشکلې سی وکولې شي د طالبانو له دغه سیو بدلیدونکې حالت څخه د ځان په ګټه کم سي د سولې خبره د افغان حکومت هم ځان لپاره په ګټه بولي او پاکستان هم ځان لپاره په ګټه بولي په دې کې د بریالې لاس ته نو استفاده ته نه وکړي به ورسره په دې باندې خبر کو چې رښتیا سولې وجود درلود کنه ځکه د یو خلانو دایښ قوت اخستل لار ورز ولسوالۍ تسلیمې دلو هغه لو روانه دا بل خانه طالبانو مشر اعلامیا خبره کړه اختر مبارکي وغه مسلم معلومه ده چې هغه ولو به او هغه کې د سولې تاکید په مغې ته خلک خوشاله زمونږ رئیس جمهور ته مبارکي د استقبال هم کړل کنه نو بیا رښتیا سولې ته اراده شته او کنه شته ده نو کسولی تا اراده نیوی و سنه وضعیت آیا دسولی خواه تا منگه افغانستان بیه یو که چگری خواه تا بدی با بحثو که خو استاد حد اقل ملا اختر منصور دنوی امیر پتوگا دا طالبانو دنوی مشر پتوگا تاکل شوه ده خو دغه سړی په دې توتیه کې شامل وو او کنه هدا خل په دغه کې شامل وو چې دغه دوه کاله د طالبانو رهبری ته د سړي دروغ ویل دي د براته ویل و چې د ملا محمود عمر حکم داده چې فلانکي قومندان دي ځینه الته لړ شي دغه امر داده چې په فلانکي موضوع کې دغه سي پالیسی ونول شي
د د زوی هم ویل کیږي چې یو دغه کسان نو چې خلکو ته ویل چې ملا محمد بر ژوند دی نو اوس د داسې یو کس مې ټاکل چې خپله طالبانو مشرانو ته او قومندانانو ته دوه کاله دروغ ویلي دي څه فکر کوئ دا به خپله د اختلافاتو د مشکلاتو باعث نه وي د ملا محمد عمر مړینه پټه ساتنه دا خو د طالبانو اړتیا او د خپل مقاومت کې د درج نه پیدا کېدو او د اثر د نه کمېدو په خاطر نه دوه کاله ساتل بخنه غواړم خبر کوم بخنه غواړم وس ډېر ځل د سکیږي چې رهبران چې وژل کېږي تر څو چې نوی نفر ټاکل کېږي دا غې د مرګ پټ ساتل کېږي خدا دوه ورځې درې ورځې زیات نه زیات یو هفته یا لس ورځو خبرې کنه دوه کاله دا خبره پټ ساتل نو بیا خو نور سکون او نور دا پیدا کوي چې دا قصه یوازې د متبادل رهبر پیدا کولو نه ده یعنی معنا دا که چیرې د پدې پټ ساتلو راز کې شریک وسی او د تر څنګ ځینې نورې کړې لاس ټول شات شریک وسی خدا د دوی التیا وا او دا التیا یوازې د دې لاس کسو یا د دریو یا پنځو کسانو شي پدې کې راز کې شریک د دوی نه د طالبان د ټول مقاومت التیا وا ځکه د دې یو چا مړینه چې هغه ټول ته د منلو وړ وسی او دا غي خبره په ځای کیږي دا نو یوازې د لاس کسانو یا د سو کسانو التیا نه بلکې د طالبان د پراخه مقاومت التیا ده ځینې کړي چې روسه خبرېږي کې ریش بده باندې اصل عمل وخی دا در چخبل لید دی طالبان مختلف دلګی دی زین دي سې دي جګړه د پکتیا او د پکتیکا د سیمو خلک دی زین دي هغه د هلمند او د قندار د خلکو سیمو خلک دی زین به د جنوب غرد حوزه د هرات او د پرات پورې غزدري خلک دی خود دوی د التیا چې آیا واقعا اختر محمد منصور په دې رابطه هم یعنی باور لا پر نشتا چې آیا د هم په تمام معنی په دې معنی خبرو کنه کلیش سر وخت پر دې هم په خپل کې ساتل شوی ووسی په دې معنی چې کلیش ملا محمد عمر هم لکه د ملا برادر په شان دی مریض او یا د ملا عبد الله په شان دی مریض او د مریضیا په دوران کې دا وپات شو به خلکو فقط خو د څه معلومیږي چې دا کوم وخت د سرپرست نشو دغه کومه موده ده د سرپرست یې نه دونه بعد د خامخه په دې پوښیو ده چې او د هغه زاینا سده نو معنا چې هغه نشته ځکه ټول هغه صلاحیتونه استعمالي او چې د طالبانو پر د طالبانو د دوه پرابطه بدګماني پیدا کیږي د شری نگانه خو یو خبره پټه ساتل د طالبانو د ارزښتونو سره اړخ نه لګي ځکه طالبان باید په سیاست کې سرګن او صداقت نه کار ولی سرګنتی او صداقت نه کار ولی خو د څه موضوع نه د دې په خوا کې دوه کاله د خبره پټه ساتل به نو سونه توجیه لري ځکه کله د متبادل رهبر یعنی دا ډیر عجیب نه ښکاري چې دوی ولې کوششونه کوي په ماغه وخت کې چې متبادل رهبر کوشش وکړي دا غنه چې یو څوک چې نشته مړ دی داغه په نامه دروغ ویل شي دغه رهبری دغه اوامر دغه ارسنو چا کول دغه اعلامیه چې نشر شوې ده او اوس یو لوبه ګڼل کیږي نو دا هر څه بیا نو سره رقم توجیه کیږي معمولا یو رهبر چې په یو خاص مقام کې ځای لري دا غل لاندې لمړی کس چې مثلا معاون وسی مرستیال یا مثلا یو بل منشي په نوم باندې د طالبانو په جوړښت کې بازار ترتیب باندې شتون سره درلودل او دا غي نه بعد د کویټي شورا یعنی دیو دوسې نوم چې یو مشخص ادرس په دې معنی نه چې شخص دی بلکې یو غټ تشکل له مثلا د کویټي شورا د دې اساسي هدف هم دا و چې یو مشر نه وسی او که د طالبانو دا التیاوه چې مشر پیدا کی خو لیکن د اغه کړی او د غښتنه وجدې طالبان تر شا ولاړ چې د پاکستان حکومت ته چې مشخص مشر نه وسی ځکه مشخص مشر د طالبانو د مشر په حضور کې چې کله دی ژوندې او د خپل تصرفات کول ملا عمر د چا سره په هر مجلس کې یعنی بل فعل سمور نه کیناسته بلکې د چا سره به چې لیدنه دلودله د اغوی نظریات د اغوی پیشنهادات به یو چا لیکل به وړاندې کېدل او به یو لن نظر یا القاشه به نظر یا د جوړ شوی نظر وړاندې کولو دا اصلا د پاکستان غښتنه و او د طالبانو هم ارتیا و چې چون کې پاکستان په دوی کې د څوک نه دی پیدا کړي چې په هغه د دینه بعد بیا ځایناسته اوس یو هغه موقف وساتل شي او د پاکستان غوښتنه او د په جهادي تنظیمونو کې کړي و په جهادي تنظیمونو کې تاسو نه کته چې رهبران به ساتل او رهبران به خپل په خوا کې د څوک نه ساتل چې هغه سبا د ځایناسته وشي نو لوی خو د پاکستان ارتیا و بل خو طالبانو درته و چې د مقاومت به بیٹه کنه کیږي کوم د څوک مشر وټاګو چې خل په ټول باورمن نه وشي هغه ډیره موده کلونه کې د موقف ځان حاصل کړي نو دا شریک مشترکات وو څنګه پټ ساتل زلان صاحب دغه نوې جوړخ چې وس د خبرونو لمخې رامنځته شوې ده اختر منصور ویل کیږي پاکستان سره روابط خرابو
لیکن د د معاون سراج الدین حقانی ټاکل شوی دی. سراج الدین حقانی د رهبری نروسته دویم کسته یعنی دل د طالبانو کم جوړښت چې دی د دې ترکیب چې سر د وخت نه چې د دې رقم دغه دغه خپل غورزنګ او تار شروع کو نور ډیر کسان دي چې هلته مطرې دي هلته شته دی د ده راتک څه رقم فکر کوي څه څنګه خبره ده نوی جوړښت دلیل او منطق څه دی؟ په لومړي سر کې د ملا محمد عمر مشرتوب د طالبانو دا اصلا د طالبانو مشرتوب نه ګڼل کېده بلکې دا د ټولو مؤمنانو مسلمانانو د مشر ګڼل کېده. د هغه وجود یو منهج و یو صبغه وه چې ګڼو هغو طالبانو چې د اسلام د نظریې د خلافت او د امارت د نظریې باندې معتقد وو او کلونه کلونه یې په دې ارمان تېر کړي وو چې په افغانستان کې یو ځلې بیا یا په نړۍ کې یو ځلې بیا د مسلمانانو امارت را ژوندی شي. د هغه اعتقاد له مخې نه هغه د زرګونو علماو د پریکړې په پایله کې ملا محمد عمر مجاهد امیر المؤمنین ټاکل شوی وو. اوس هر څوک د ده په ځای باندې راځي. لومړنی ارزښت چې دی له لاسه ورکوي هغه د امارت مشرتوب ده. د طالبانو مشر نشته ځکه دوی نشي کولی بیا په زرګونو علما راټول کړي او هغه زرګونو علما دي یو پروسې له مخې نه دي یو بحث له مخې نه او د یوې اړتیا له مخې نه د یوې جغرافیې لپاره امیر وټاکي. د امیر نه ټاکل دا به په داخل د طالبانو کې هغه د امارت کومه روحیه سي ده هغه به ټکنۍ او هغه به تتکیو. دویم د متابعت ستونزه به رامنځته کړي. د سراج الدین حقانی معاون کېدل ما ته ښکاري چې یوه نظریه هم دا ده ځکه په دې وروستیو کې د سراج الدین حقانی ډله هغه ډیره پیاوړې ډله ښودل کېده ډیر ستراتیژیک اهداف چې کله د طالبانو لخوا په نښه کېدل حقانی ډلې پورې تړل کېدل. چون نور هغه متابعت د امیر هغه د امارت د امیر هغه تر سوال لاندې راځي نو ښه ده چې دی په داسې یو چوکاټ کې داخل کړی چې د مشرتابه چې دی خپله د سبب وګرځي چې د طالبانو د جګړې د عمومي لیکې برخه وي او د ده کوم کسان چې له ده څخه ملاتړ کوي یا د دوی کومه ډله چې له دوی څخه ملاتړ کوي هغه په داخل د دې هسته کې هجرایوي هسته کې یا هغه لوړ پوړي شورایي هسته کې د مرستیال مشر په توګه باندې په دنده ګمارل که د یوې خونه دا خبره ومنو چې په دې ترتیب به حقانی ډله لا نږدې شي طالبانو سره ممکن خو نورې حلقې چې اختلافات کوي هلته ملا ذاکر یادیږي چې او مقتدر سره د طالبانو کې هغه منصور سره دا خبره خو شروع وم هغې ملا ذاکر کړله په اوله کې د فدایانو د معاذ نه مخکې چې دا پوښتنه مطرح کړله چې ولې یوازې اختر منصور دی چې د ملا عمر خبره وړي وړي. نو څه فکر کې د طالبانو کم ذهني جوړښت چې دی او کم سیاسي جوړښت چې دی او په هغه کې دویم سړی اوس حقانی کېږي دا به په سیاسي لحاظ باندې ډېر زیات منلو وړ وي؟ او طالبانو په دې وروستیو کې یوې نوې هڅې ته یا یو نوي لیدلوري ته مخه کړې وه چې وکولی شي د جګړې د ډګر تر څنګ سیاسي او ډیپلوماتیک پیژنګلو هغه په سیمه او په نړیوال سیاست کې رامنځته کړي وکولی شي د سیمې په سیاسي بهیر کې د یو سیاسي جوړښت یا لوري په توګه باندې داخل شي. دا فعالیت یا دغه د سراج الدین حقانی راتګ او بیا په داخل کې د مولوی ذاکر د طیب هغه په وړاندې دغه شي اندېښنې راولاړې شوي دي چې هغه مستعفي شوی بیا چا وویلی سي نه ده شوی متسم هغه سي وار د مخه د همدغسې مهم جوړښت غړی و دوی د سیاسي کمیټې مشرتوب ور په غاړو هغه تې نه وار د مخه جدا کېدل. دا به د طالبانو هغه سیاسي لیدلوری په سیمه کې او په نړیوال سیاست کې هغه تر کمزوری او تضعیف پکې مګر طالبان د دې تر څنګ په افغانستان کې د جګړې مقاومت په توګه باندې پیژندل کیږي او د جګړې لپاره یو ټولو تر ټولو ستر عامل پیژندل کیږي. د سراج الدین حقانی راتګ په دې پوسټ کې کولای شي د دوی هغه جګړې پیاوړتیا هغه خوندي وساتي او د دوی هغه تاثیر واغې سي په جګړه کې د هغه لپاره یو څه لا زیات د سون مواد برابر کیږي کیدای شي که چیرته په راتلونکي کې د طالبانو ترمنځ داسې یو مشرتابه یا داسې یو جوړښت زمینه برابره شي چې دوی خپل پخوانی جوړښت او هغه پخوانی ترتیب او تنظیم هغه ژوندی کې بیرته احیا کې کیدای شي بیا د ده وجود د سیاسي مانورونو لپاره ډیر اړین او مهم وسي. ډیره مننه. یوه لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو.